السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو کتونکو پڼنې وړ کومنګ تاسو ته هاي تاسو څنګه خپل پکچر په ګوګل کې راوستې شي نو ویډیو ته لاسټ فور وګورئ زمونږ د یوټیوب چینل سره هم سبسکرایب کې ګرانو کتونکو په تاسو ته باټرو نه مخکې د فیسبوک د پیج ضرورتي فیسبوک پیج به استعمالوي هامه دا چې کم کسان د فیسبوک پیج استعمالي وي کې خپل پکچرز اپلوډ کړي او په ایمان ډیر لایک او کمنټ راغلل نو ابا ډایرکټ خپل دغه ته اوړي ګوګل تصویرانو ځای ته به ډایرکټ اوړي ګوګل ته به لکه په خپل زیا پکچر نو تاسو به د فیسبوک پیج هامه استعمالوي دا به کې شرط دی چې تاسو کله په تصویر اپلوډ کړئ په فیسبوک پیج باندې او ایم باندې ډېر لایک او ډېر کمنټ راغلل نو هغه تاسو ته هامه به ګوګل ته ځي او ګوګل کې چې بیا ستاسو نوم څوک سرچ کوي نو ستاسو پکچرز به ورته راړي زه تاسو دلته لږ سرچ کوم زه خپل ملګري نوم سرچ کوم اعجاز خان مشرق نام و سره ورکو دلته دا میجیک وینه دا وګوره دا ټول د اعجاز خان دی په خپل پیج باندې د خپل پیج دی د اعجاز خان په نوم باندې دا یې هلته په خپل پیج باندې ورکړي دلته ماته په ګوګل کې دغه پکچرز هم شو کوي لکه تاسو خو وګورئ دا ټول تصویران هغه ورکړي دي په خپل په فیسبوک په پیج باندې تاسو وګورئ لیکلي هم دي ورسره اعجاز خان پوسټ فیسبوک پیج دا دې باقی دی ورسره لیکلي هم دي نو تاسو وګورئ بلای شي پکچرز دی لکه دې باندې لایک په ډېر زیات دي د اعجاز خان په تصویرانو باندې د فیسبوک پیج کې نو دلته وته هم په ګوګل کې وته هم شو کوي نو تاسو ته هم تاسو هم په اسانه طریقې سره داسې کولی شئ نو تاسو هم د فیسبوک پیج جوړ کړئ او انشاءالله ستاسو تصویران مو هم ډایرکټ ګوګل ته راځي نو زمونږ نانۍ ویډیو دا وه انشاءالله بلې ویډیو سره به حاضرېږو زمونږ د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ